ډول خو ما ورته یاد کړ تاسو ته وختي مو ویله ګروپ انټرویوز موږ تاسو ورته ویلای سو چې هغه هدف د جمعي زدي چې تقریبا اکثره وخت د شپږ شروع د اتو تعداد په اندازه خلک شینیږي یو وخت کې د هغوی څخه شروع کې په انفرادي شکل مرکه ځنې کوي یو بل ډول هم موږ او تاسو لرو چې کمی شکل او کیفي شکل مرکې دي کوالټیټیو او کوانټیټیټیو انټرویوز دي کوالټیټیو او کوانټیټیټیو مرکې همیشه د موضوع پر مفهوم باندې معلومیږي چې آیا مفهوم یې کمی شکل ته ځي او که یا مفهوم یې کمی شکل ته ځي که کمی ته تللی نو هغه به کمی څېړنه اختیار کړي ټوله به د اعدادو پر پار مخ ته ځي او که د رویشو برخورد په پار باندې مخ ته روان او هغه به کیفي اړخ اختیاروي په همدغه ترتیب سره موږ او تاسې وختي ما یاد کړ چې دوه ډوله انټرویوګانې موږ پکې درلودلې یو انډیویجوال وه او بل موږ او تاسې درلودله چې هغه کلاسیفاید شکل کې یعنې معنی ګروپي شکل کې اختیارول د دې ګټې او تاوان به هم موږ په دې ځای کې یاداشت کړو سره دلته به موږ او تاسې ورته راسو اډوانټیج به ولیکو دلته یو دا د چې معلومات ډېر عمیق لاسته راوړل کېږي انفارمیشن که چیرې موږ دلته ولیکو هغه ډېر به په ډیپت حالت کې یعنې په ډېر ژور حالت کې چې په هغه کې احساسات هم شاملیږي د څېړونکي په لاس ورځي کار ځینې اخیستلی شي د دې څخه وروسته ځینې وخت شخصي معلومات هم موږ کولی شو د انټرویو له لارې په لاس راوړو چې دا د نورو اړوند تخنیکونو له لارې موږ نسو کولی چې په صحیح توګه سره په لاس راوړو دا دوه یعنې عمده ګټې تقریبا چې یادوري وکړو په دې کې شته مګر عین شان کې د دې تاوان هم شته چې په بعضو طریقو کې شامل دي مثلا که چیرې دلته موږ راشو یو تاوان یې دا دی چې ډېره ګران بیه میتود دی ځکه خلک چې تاسې راغواړي مجبور یاست تاسې هغه ته کاست مشخص کړي بعضې وخت حتی داسې کېږي چې میلمستیاوې ورته جوړي نه راځي یو پروګرام د بل شي ورته جوړېږي فیس ورته ټاکل کېږي تاسې ته به دا درکول کېږي چې سره انټرویو وشي یو شی بل دا دی چې انټرویور بایس موضوع ده یعنی د څېړونکي څه ناڅه پکې تبعیض معلومیږي ځکه دی خپل اړخ ته جهت ډېر پیدا کوي چې هغه ډول پوښتنې پیدا شي په عین دستور سره ریسپانډنټ بایس هم شامل دی چې ځواب ورکړي کېدلی شي پوښتنه په بل شکل سره درک کړي او احساسات راوپاري نو هغه واړول شي یو بل تاوان دا دی چې وخت ډېر نیونکې پروسه ده ځکه کېدلی شي بعضې پوښتنې چې ټاکل شوي یو دقیقه وي هغه کېدلی شي یو ساعت ته وغځول شي ځکه چې مقابل لوري کې ریسپانډنټ یا ځواب ورکوونکی هم څه ناڅه د ویلو ازادي پیدا کوي نو هغه څه ناڅه تغیر ورسره ځي دریم ډول چې موږ او تاسې کار ورباندې کوو هغه پوښتنپاڼه ده یا موږ او تاسې ورته وایو کوېسچنیر یا پوښتنپاڼه یا پوښتنلیک هر رقم تاسې کولی شئ ورته یاداوري وکړئ پوښتنپاڼه اصلا د پوښتنو د بېلابېلو پوښتنو یو مجموعه سیټ دی چې په هغه کې درې طبقې پوښتنې پکښې اساس ښکاره کېږي یو په هغه کې عمومي معلومات مثلا چې صورت نیسي لیکل کېږي د موضوع په تعلق یا د هغې نفر په تعلق چې ځواب ورکوونکی دی د موضوع متن دی چې په دې ځای کې د موضوع د متن په تعلق پوښتنې دي او حساسې پوښتنې دي چې هغه په آخري برخه کې ځای پر ځای کېږي کولی شي چې بیا ترتیب یې برابر کړي پوښتنپاڼه معمولا د پوښتنو یو مجموعه شول چې دا په دوه صورته کې کار نیسي یا به پرنټډ وي چاپ شوي وي او یا به الکترونیک بیس وي چې هغه آنلاین د ځینې ویب سایټونو له لوري صورت نیسي استول کېږي په ایمیلو په نورو تخنیکو په طریقه سره دا دوه ډولونه پکښې شامل دي په دې کې چې کومې مرحلې شاملې دي یا سټپس ورته وایو یو په هغه کې اولینه مرحله چې صورت نیسي باید ستاسې لپاره پوښتنې تیارې اماده یي او تاسې باید جوړې کړي یو ځل د مخ در دې شروع پکوئ موږ او تاسې ورته ولیکو پریپیر کوېسچنز ښه کوېسچنز چې کله جوړیږي یو شی به ستاسې په کوېسچنز کې یاد شي چې کرونولوجیکل آرډر ډېر پکښې مهم دی
یعنی په دې ځای کې زه لیکم ascending یا descending نزولي او صعودي شکل باید منظم پکښې جوړ وي. آرډر د پوښتنو باید معلوم وي، د هغه فارمولیشن باید معلوم وي، پاکې منظمې او په دستوري شکل سره باید جوړ وي او کوم نوع سپیلینګ غلطیانې پکښې شامل نه وي. دوهم ډول ته که چیرې موږ او تاسې راسو، دوهم ډول موږ او تاسې د ځواب ورکوونکو انتخاب دی. چا ته پوښتنې تاسې باید تقسیم کړئ. select your respondents. دا پوښتنې اصلا باید چا او چا ته تقسیم سي، هغه ته په کتلو سره باید دا انتخاب کړئ تاسې. مثلا دا انتخاب به بیا څېړونکو ته راجع کېږي چې آیا ناببرې کوي چې په هغه کې تبعیض رانسي او که یا خپله د ده په خوښه وي د خپلې څېړنې ځانګړتیاو ته په کتلو سره. د دې څه وروسته کله چې دا خلاص ول، د اړوند پوښتنپاڼې اداره کول دي. اډمنسټر دا ډېر اړخ دا برخه ډېر مهمه ده. د کوېسچنیر څه معنا؟ دې کې که چیرې تاسې وګورئ یو شی په دې کې چې مهم دی کم وخت توضیح سي، په کم ځای کې توضیح سي او په کوم وخت کې او کوم تاریخ وي. دا شان په دې کې اساس دی چې مطرح کېږي. د دې څخه وروسته پوښتنې کېدلی سي ټابولیټ کې تاسې tabulated data collected. مختلف طرز العملونو تخنیکونه لري چې هغه باید برابر سي، جدول بندي شکل کې راسي، ډیسکریپټیو یا تشریح سایه ور باندې استعمال سي او بل اخر از موږ تاسو هغه اخري سټیج لکه د تیر په شان انالایز کوي، تحلیل کوي، تفسیر کوي او بل اخره ریپورت کوي، یعنی لیکل کېږي. دا سټیجونه باندې اپلای کېږي. دا په پوښتنپاڼه کې اساس دی. معمولا پوښتنپاڼې چې موږ ټایپس یا کلاسیفیکیشنز ته بوزو نو دوه ډولو ته بیا یو ته ویل کېږي خلاص ډول پوښتنې چې موږ او تاسو ورته وایي اوپن انډډ پوښتنې دي. بل ډول چې موږ او تاسو بولو هغه کلوز انډډ پوښتنې دي. بل لغات هم ورته کارېږي چې هغه ته فکسډ الټرنیټیو کوېسچنز هم وایي. فکسډ الټرنیټیو کوېسچنز دا بل نوم هم ورته کارېږي. ښه، دلته راځو په اوپن انډ کې هغه پوښتنې شاملې دي چې په هغه کې حدود ټاکل سوي نه وي، حدود د ساحې دي. مثلا داسې پوښتنه راځي د نظر په توګه که یو پوښتنه شامل سوې وه چې هغه کې ځواب ورکوونکی اجازه لري چې هر څه ولیکي، دې ته اوپن انډ پوښتنې وایي. کلوز انډ دې ته ویل کېږي چې په هغه کې حدود شامل سوي وي، یعنی په هغه مربوطه ځانګړې ساحه کې به پوښتنه ځوابیږي. مثلا ښه یو اړخ یې موږ کولی سو یاد کو لکه لیکرټ سکیل چې موږ او تاسې یادوو. د بیلګې په توګه لیکرټ سکیل څنګه وایو؟ مثلا د رضایت په تعلق پوښتنه سوې ده چې د یو تولید رضایت د ځواب ورکوونکو څخه معلوم کړي، هغه د هایلی سټیسفاید څخه شروع بیا تر هایلی ډیسسټیسفاید